السلام علیکم ما خوګو دوی ټوپنډي والا نو مسافرو سبا ورورا په مې منډي کې کر بي بلګي د کچ باجوا سیب دې کو سوک راځي د ناکي ټونل د کلاوا ولو د پارا بازار به بندي دې دغه متا سول زې لادر کول واړم چې سوک زما د وی ټوپنډي والا خبر نہیں جی خبر شی یاد فیس بک تاریخ چھبیس ستمبر ماضی گھر جمع شل منٹ بکی گی چھبیس ستمبر دے سبا میں منڈی کی کر پی لے گی دے دو جی چبا جا سے برازی او تاسو خوشحالی گئی بدی چھتے میں منڈی ویڈیو کوا داز من خدمت دے ورور استاس حکمخ کی دے گو رہے تا کڑم پہ خوشحالی گی دوا کوئی نو نور خالی پتا کا چکے ولال دے ماں خامے ٹیم دے ماں جی گھرے نہ وقت تاسو چې کله دا ویډیو ګورئ نو مهرباني وکړئ سبسکرایب کوئ سبسکرایب او یوټیوب په شان تاسو انګلیش کې لیکل دي او یوټیوب په شان نه خدا او به چې هغه کله ووهئ نو تاسو لو کې لږ سات پاس چې ګونګرو شانته راشي هغه ګونګرو وایئ بس بیا هغه پرېږدئ بیا لایک ورکوئ وروره که خوږېده خوښېدم که تاسو چېرته دا لایک کوئ او سبسکرایب کوئ او شیر کوئ او 10,000 لایک ماته میلاو شو نو بیا به دا بازار ډایرکټ تاسو ته زه په یوټیوب خیم ځکه چې ماته به چینل میلاو شي په یوټیوب کې نو مهرباني وکړئ ستاسو په مدد څه به دا کیږي او تاسو دپاره به بیا هم دا خیم دا واورئ یو کیمره د بازار دې سیټ ته یو دې سیټ ته لګوم چې څه ټیم به تاسو بازار ګورئ ډایرکټ به پرې راسي نه مهرباني وکړئ چې چا وکتل نورو ملګرو ته شیر کړئ او اغیم پی کئی چی لائی کی کئی سسکرائی کئی شیری کی سسکرائی پا غصری لکل یو زل دی چی ویوی ادو ویٹو پشاندا نا خب کی دا آغا چی ویوی نو آغا زیب تور شی بے باب کی گنگرو شانتا را شی آغا گنگرو چی ویوی نو بستا سو آغا کپی شو ما سا ایٹ شوی بے باز ما دا ویڈیو گار تا سو لمسیش کی در چی Thank you.
بازار کې بیګه د شپې دا جړه پټه چولې دا بل ورځې دا منځ واچو پټې دا څو وسو اچول دا جړه سي بیګه چولې خل ما خامه ده کورونو دروانی تاسو دیم اللہ خپلو کورونو دراولی از ما ده طرف ده بازار ده ویڈیو ده غم دیره مبارک شا او خودم ده بازار که قسمتو که شرا شه و بیمنگهی نی چه میں سے تا ویڈیو گان کولا و منگ بکتل بس 1 منٹ او 3 سیکنڈ ویڈیو خروخ دیم نصیب کورورا.